سلام ته وي چې ته جنت کې اوسېږا او ستا بیبي دې ستا سره یو پای کې خوراکونه کوي او یو شرط یاد وساته چې دې ونې ته به نږدې کت نه کوي شیطان بیا غدو ککڑے ولکدا پدی آیاتو کی اللہ بیانی وقلنا یا آدم اومنگ ویلی وی آدم اسکن انت وزوجک الجنہ اسی گتا استا بی بی دمستا سری پا جنت کے زید و سیدو بس ساکم زی جنت و زوجکا دا یعطف کرے دے پانتا و اس کو ننتا باندے ذکر دا خز جدہ کرد آو پا سکونت کی دا خاون سرے دا جنی جی کے چی خاونی یوزے کی زندگی تیرے ہو داوی زبن زی کی تیروں آیو زی اسی کی دیبل زی اسی کی ناخذ پا سکونت کی خاون تا مختاج دا وکلا منها رغدا حیث شئتما خریتا سدوانا ددی جنت نفراخا کمزے کی جیستا سدوانو کو خشی راغدن مفسرین وی چی دا صفت دے دا موصوف محذوفا آغا ٹول با مفعول شی بیاد کولا دا پارا آئی تا مفعول مطلق وی مانا وکلا منها اکلا رغدا حیث شیتو ما خریتا سدوانا دی جنت نپا خوراک و فراخ و سرائکم جی جساس و خخشی و کلا کی دلتا کی خطاب دوانو تشوی دے دکا کلا دا تثنیہ دا اشارہ دے جی پا خوراک کولو کی خضر دا خاون مختاج ندا خاون دیو شان خوراک کئی نخد دی بلنگ خوراک کئی دا سا لازمان ہے چی خد دی خوراک کئی دی خاون تابیم زکی و کلا روڑے دی راغدن حیثو شیطو ما فراہا کم زکی جس ساسو دوانو کو خشی رغدن کی صفت منا وسعت درزق کی اشارہ دا حیث و شیطما کی وسعت دا مکان و زمان تی اشارہ دا دا پابندی بنی چی دل دکی کوال دکی مکوان یا ننی کوان و سبای مکوان حیث و شیطما کم دکی چاہت استاس و خخی و یو شرط یاد ساتے ولا تقرب هذه الشجره فتكونا من الظالمين من ذکے گئے تا سو دوانا دی ونی تا گنی شے بتا سو د ظالمانو نا ولا تقربا نزدیکی گئے ما با
بعض پا دے کے فرق کئی یو بفتح را ولا تقربا یو بزمی درا سرا ولا تقربا کلچ پزمی درا سرش مانا دنی زیکتی وچکلا پا فتحی درا سرشی نو مانا داکار بنکے یو نزدیکتی یو کار کولی نو ولا تقربا هذه الشجره من مکوا دے خوراک مکوا دے وننا دا پاغ تعبیر سره کله چې په قرات کې فرق راشي په فتحې درا سره او په ضمې درا سره او بعض وایي چې بفتحا او بضم دا دواړه یو شی دی اسباب د ذریعہ بندی مانا نزدیکی گا ما زکا کچری نزدیشی نو کی دیش خوراکو کی دادا ولا تقرب الزنا پشاندے اللہ وی زنا تا منزدیکی گا مانا اسباب د زنا تا منزدیکی گا فتکونا من الظالمین گنی شیب تاسد ظالمانونا حاضح شجرہ دے ونی تا منز دیکھے گئے ابن جریر پہ شجرے کی ہوا اقوال ذکر کری کدا کما ونوا او پا آخر کی بیاوینی چی ددی ونی تعین او ددی نم زمان پا ذہن کی نشتا کتاب کم ونی حارا ونی چی واخو اللہ تلا دی تیلو چی نزدیکی کے بنا بیا پا آخر کی ابن جریر ہوئی چی دایو دا سی مسئلہ دا کہ انسان پا دی باندی عالم شی ندل سے فیدہ نور گئی او کہ انسان پا دی باندی جاہل شی ندل سے نقصان نرسائی دی ونی معلومات دیا ہوشی یا دی ونی شی ہر ونی چوا اللہ تعالیٰ داغی نم پا قرآن کی ندے ذکر کرے اور نہ پیغمبر پاک پا احادیثوں کی ذکر کرے دے زمان سکار دے چھے منگ داغیوں نے تعین کرو کددے پا تعین کی سفیدہ وے نو اللہ و رسول با ددے نم منگ تا خودلے وے چلک داغونا پلان کے ونا دو دے نم دے ار کله چې قرآن او سنت کې د دین نوم نشته نو موږ هم پکې ګوتې نه وو دا بیا د ښځو کیسې نی چا ویني چې دا ونه وه د غنمو او بیا پکې چا دومره غلو کړي دا وی د غنمو په دې دانه کې چې کم دامین ځای دی دا سن کی وی دا ہوا بی بی دنو کا غالا مدا آوے پر نک بانے دا غنم نیم کو نیم آدم تپری خو نیم اخبال او خو نو دا خاف وی داگی نجوڑ شے دا بیزائے خبری دیا سے کتابی خبری ندی گینے شے بتاسو دا ظالمانونا ظالم دیتم وی چی خپل مرتبہ کی کمی راولی سوال دلتا کی دادے چی آدم علیہ السلام خو دیونی دا نزدی شوی دے دیونی نے خوراکم گڑے دے نوایا ظالم شو
مفسرین دائی جواب گئی نہی دا احکام شریعو دا بنائی پا قصبان دی نمانا بدا جی منی زیگی گئے دے ونی تا قصدن گنی شیب الظالمانونا دل دا بدا قید روبا سی خدا او کار خبر دا چې آدم علیہ السلام قصدن دی ونی تا نزد شوی ندی بلکہ سور طہا کے براشی فنسیا ولم نجد لہو ازما دن دا خبر ای روا نار کلے چی پہ ای ربانی نزدی شوے دے قصدن نرے نیشے شوے نو من ظالمم نشکنا ذکر نہی دا احکام شریعو بنائی پا قصد قصدن بے وکار نکے پیر باندې تانه یو کار شنو پدې ته ګناګار نه دلته کې بیا یو مشهور مسله ده وقل لا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنه ویلی ومونږ یا آدم اوسیږه ته او ستا بیبی په جنت کې جنت کې اوسیږه دا کم یو جنتو نو بازو لکنی دی چی داو دنیا کی یو باغو تکر جنت پر لغت کی باغ تاوی ابلیس راویس سو دی تاوی تاسو سیگے دری وجوہات داغی بیانی یو وجدہ چھے کم آغا اصلی جنت دے ناغی تا انسان پخپل عمل باندی جی او آدم علیہ السلام ہوئی سا عمل نو کرے دا یو وجہ بیانے دویم وجدہ دا پا جنت کے دا پابندی نشتا چھے دا ہونا خورا و دا مخورا اور حال دائے چل دا منگتا معلومہ شوچے والا تقرب حاضر حشہ جرا اللہ اور دویلوی چی دے وہ انہا خوراک مکوان دینم دا پتہ لگی چی دا پا دنیا کی او باغو آغا جنت کی پابندی نشتا وہ شیخ الاسلام ابن قیم پا مفتاح دار السعادہ کی وئی ابن کثیرم دا مسئلہ ذکر کرے دا دارنگی تفسیر قرطبی موئی دا کون چیرے دا دا ملحدین ہو دے چھ سو گوئی دا کو دنیا کے اوبا ہو دا دا معتزلہ ہو دے دا فلاسفہ ہو دے دا قدریہ ہو دے متکلمین ہو دے دعا سے بیزائے خبریں سینا پر دنیا کی او باہو نا دعا او مغا اصلی جنت دے ذکر جی قرآن و سنت کی چھتا جنت نم ذکر شنو مراد داغین او مغا جنت بزرست براشی سور طہا کی یو صلت اللہ سیاد کی براشی سور طہا کی آل تک جی کم صفات بیان شوی دی دا جنت ناو ماغ جنت پوری خاص دی وَإِنَّ لَكَ اللَّهَ تَجُوَا فِيهَا وَلَا تَعْرَا بربندے گی بنا تکے کے گی بنا اوگے کے گی بنا دا خود دنیا دا جنت صفت نشی کے دے گا یو صلی اللہ علیہ وسلم نا اینم معلومی گی چی دام دغا جنتو بدرست براشی وکل نحبتو بعدکم لبعد ندو و لکم فی الارض مستقر و متاعون الہین دا الفاظم دلیل دے بدی خبر باندے کش ازمو کتا
مانا جنت کیوں گنا؟ کدا دا دنیا باغ مراد بے نو بیا کچھ ایسا مانا دا زمکی دا کچھ ہے. نماوی ابن قیم رحم اللہ پا مفتاح و دار سعادہ کی اگر تفصیل کرنے دے, ابن کثیر ہم کرنے دے, چھے ماں یو حاکس تا سو ذہن دوا چولا دا بیزائے ملحدین خلے کی قدریاں دی اصل کی عظمت دا جنت دا مسلمانان و ذہنوں نے اوباسی. فازلهم الشیطان عنها فاخرجهما مما كان فيه. او خیا ولدی دوانو لر شیطان ددی جنتنا, او خیا ولدی لکه یو انسان چې په خټو کې ګرځي کنه زله یې زله وي, یو سړی خپو وښویږي. شیطان دې دواړو لره وښویول مانه دوکې کړل. فدلهما بغرور, عراف کې راځي سورۃ عراف کې ور سره دا بیان شوی دی یو د شیطان کې چې قسم یې مرده کړو. نو خویول دی دوانو لے شیطان انہا دی جنتنا, انہا کی ضمیر جنت ترا جی دے. یا انہا کی دیتا آنی اجلی ہوئی من اللی اجل اکل ثمرا. او خویول دی دوانو لے شیطان دو جید خوراک کولو دی ونینا, تو وہ نے خوراک کو نو خیدل. فاخرجهما مما كان فيه, ناراوی سلی دوانو لرا دا غزین چی دا دوانو پائی کیو. مما كان من دا غزین چی دا دوانو پائی کیو, یا مما كان من دا غی مرتبی چی دی پکیو. دوانا مانی صحیح دی. نو اکل نحبی تو بادو کم لی بادی ندون, منگووی کشی بادی ساو دا پارا و دا بادی ساسو دا پارا دا پارا دشمنانی. لڑشے از مکی تا لڑشے, بادی ساسو نا چاہت شیطانان دی, د باز د پارا چا انسانان دین دشمنان بئی, یا بخپلو کی دشمنی. ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین, وی بستا د پارا پر مگ کی زید اسی دلو سفیدی بئی اس وقت پورے. مستقر ویلی کی زید اسی دوتا زکر آدم علیہ السلام پیدائشم دے دا پارا شے ہو گنا دس دا پارا دزمکی دا پارا. مکی پرون دا درس تیر شے ہو چی انی جائلن فی الارض خلیفہ. مستقر ویلی کی گی زید و سیدو تا دیتے اس میں ظرف وہی ظرف مکان. وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ وَسَفِيدِ بِهِ سَوَقْتَ پُورِ. وقت پورے منا دا انسان چ سمر جندی در مرگ پوری. فَتَلَقَى آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. آدم علیہ السلام ہو محروم شو دلوی نعمت نہ محروم شو چا جنت ہو, دیر زیاد خفا ہو چی سو کم. اللہ تعالیٰ دد پزڑ کی دا خبر ہوا چولا چی توبو اسل پکار دی.
نو توبه وسنګه وباسي. نو الله وی کلمات هم زته زخیم خا. فتلقى آدم من ربه كلمات بزياد کو آدم علیہ السلام دخل رب نے یوسو کلمات. فتاب علیہ نو اللہ تعالی مہربانی وکړه پتہ باندې او دغ اللہ توبہ قبل ان کے رحم گون کے. فتاب علیہ من مہربانی وکړه تاب چې کله په صفت د الله تعالی کې راشي نو معنا د مهربانۍ، او کله چې په صفت د مخلوق کې راشي نو مراد دا نه توبه ای کنه. بیا په صفت د مخلوق کې چې تاب راشي معنا بیدای الرجوع من المعصیت الی التوبه، الرجوع من المعصیت الی التوبه. کله چې په صفت د الله تعالی کې راشي هلته کې معنا به ته تخفیف کې، معنا د مهربانۍ به کې. الله تعالی مهرباني وکړه په دوی یقینا دغه الله توبه قبلونکی او رحم کوونکی دی. تا به دا معنا نه چې الله د توبه قبوله کړه، بعضې عامیان همدان ترجمه کوي ښه نہیں. آدم علیہ السلام اس گناہ نہ وکڑے جو توبہ قبول کرا. امخ کے منگ وضاحت کو آدم علیہ السلام نے چدا کم کار شوے دے نو آدھا ہوں قصدن دے شے. فطلق کا فارازی دا پارا دا تعقیب مال وصل دمرا مدی پکی نوے دے رہے. سمدستی آدم علیہ السلام یاد کو یوسو کلمی دخل ربان. سمدستی دے کیا قیسے میسے غلطی دی چی آدم علیہ السلام سل کال اللہ تعالیٰ دو جڑ ددوئی دستر گن دون اوخ کلاڑے دون اوخ کلاڑے کچری کشتے دی پی روانی کڑے ونو دا کشتیم دد پا اوخ کو روانی دیشوا. داو کیسے دکھا دیکھا قرآن کریم دا فہم نہ جسوگنا خبر ہے ہم داو سے کیسے بکئی نو. نور غریبانان ہو پا قرآن پاک نہ پوئی گی وی بے یورز دا سے ہو قتل چ پارش باندې لیکلی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دوی چې دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم د نوم چې د کلمې د شهادت سره یو ځای ذکر دی دا به ډېر یو عظیم شان نبی، دا به یو لوی مرتبه والا نبی. نو د ده په وسیله باندې وایي د سوال وکړه وہی اللہ تعالیٰ ورتے ہیں جدا نم دے کمزے نے یاد کرے گا وہی دے پارش باندھ لکھی وہی اللہ تعالیٰ فرمائے چ لولا محمد لما خلقتو کہ محمد نوے پیدا نو تب ہم ماں نوے پیدا کرے زد آغا دو جنہ معاف شیخا دا وہی آغا کلمات بکھا. او بعض صوفیان و شعراؤں پخپلو کتابونو کی دا ٹپے مپے جوڑی کڑی دی کہ سورت دا محمد نوے پیدا وہی پیدا کرے با مانوے دا دنیا دا ٹول نظام وہی دا ٹول دنیا دا رسول اللہ علیہ وسلم دا مخ دو جی پیدا دوئی حدیثی نوئی امام البانی رحمہ اللہ دارنگ ابن کثیر پر البدایہ و النہایہ کی لکھی جدا حدیث منگڑت دے
امام زهبي په تعلیق د مستدرک کې ملي کې چې دا موضوعي دی ځان نه دا حدیث چا جوړ کړی دی. الله یاد کو آدم علیہ السلام د خپل رب نه یو څو کلمې عرش نه دی یاد کړی دی، خپل رب نه یاد کړی دی. هغه کلمات کوم دي؟ نو تاسو سورې عراف بیا وګورئ، وروسته دری شیات به وګورئ. دلته کې به مونږ راړول فینل مونږ سره وقت کم دی، پکار دانے چې مونږ دار یو آیت سره جدایت رایستلو بل تاسو تم پاره ایستو کی تکلیفی. دری شیات کې هلته وایي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دا کلمات دیت تفسیر القرآن بالقرآن وی دا قرآن کریم تفسیر پا قرآن سرا او دا امام ابن کثیر دا یو عجیبا انداز دے چی دے یو آیت کلمی تفسیر چی کلکی نو دے پا قرآن سرا ولکی القرآن و یفسر بعضه بعضا. قرآن کریم تفسیر د یو آیت په بل آیت سره کوي. په چې کله په قرآن کریم کې تاته د یو آیت کلمی تفسیر ملو نشي، بیا به د قرآن کریم تفسیر په احادیثو د رسول الله باندې کوي، خو هغه احادیث چې سندن صحیح ثابت دي منګړو تو قصو باندې نه، منګړو تو حکایات باندې نه، نو کله چې پای کې یو مسله ملو نشي نو بیا د آیت کلمې تفسیر به پاکوال د صحابو سره کوي. صحابه اکرامو چې د آیت کلمې کم مقصد بیان کړي دی کې هم سند لره اعتبار وي. کله کله د یو صحابي نه د یو آیت تفسیر صحیح ثابت نه وي، هسې خلکو ورته پلي. نو کله چې پای کې ملو نشي نو بیا به پاکوال د تابعینو سره کې، ځکه دا خیر الناس کې داخل دي. نبی سلام فرمای خیر الناس قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. دا روایت په دوو طریقو ثابت دی، خیر القرون او خیر الناس. و محدثین وی چه خیر القرون سر دا حدیث ضعیف دے و خیر الناس سر صحیح دے. نو منگا تفسیر دا قرآن پا قرآن سرو کو یاد کو آدم علیہ السلام دا خبر رب نے اسو کلمات آغا کلمات سو نو سور عراف کی ذکر دی دیری شیعات کی قل احبتو منها جميعا وی منگا کشے دے جنت نٹول. دا حکم دوبارہ رہوڑو دیتا اعادہ بعد احد ہوئی، اعادہ بعد احد دیتا ہوئی. ارکلے چھے آدم علیہ السلام و حوا بی بی دو ککڑل شیطان دیتا ویلے شیو چھے جنت نکوشے و چون کی حال تک دا آدم علیہ السلام توبہ قبول شوا نو کی دی شی چې اللہ تعالی وی چې خیر دے توبہ معاف شو جنت یو سی ہے. اللہ وی نا د توبہ د قبل دو دا مقصد نے چې جنت کے مے خوش ہے دے تے اعادہ بعد احد وی او اے منگا خوش ہے دے جنت نٹون. فَإِمْ آیَاتِ أَنَّكُمْ مِنِّي هُدَائِ كَشْرِ رَاشِدَاو سَ زَمَادَ تَرَبْنَ هِدَائِن فَمَنْ تَبِعَ هُدَائِن وَچَاجِتَا بِدَارِهُ بِرَزَمَادَ هِدَائِن فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ نَبَيَّ رَبَ دِیبَانْ دِيَوْنَ بَدِي خَفَئِن.
دے تو اس بشارت وئی خفکے گئے ماں دنیا تو ہوتا سو لڑے ہوتا سو واپس ہم دیکھ پل وطن ترازے سے جنت دے فیم آیا تنگنے کچے راشتا سے زمار طرف نہ ہدن ہدایت منی اللہ وی زماد طرف دلیل دے چ ہدایت پا گئی چی پوہی سر ثابت کر نہ پاکل سر فمن تبیا ہدایا نہ سوچ روان شو زماد ہدایت پسے دل تبیا دے تے فعل مجرد وئی سورۃ طہٰ کے براشی اوسل دری شیات کی حالت ہوئی فمن اتبع ہدایا حالت مزید ذکر کرے دل دے مجرد ذکر کو ذکر حالت کی عظمت شان دا قرآن کریم بیان ہے اور دل تک ہوئی عام مسئلہ بیان ہے دا قرآن کریم دا عظمت دا وجنا حالت مزید ذکر کو قرآن کریم شان اچت دے فعل مرد اچت رہو نبئی ارب ادی بانے بحالت زن کرن گے والا نبری خفئی رستنی جن بسے حزن دے تو ہوئی چی دے ہوئی چی ماں دنیا کی آسیا بس وقت ارکڑے دیکھا خفئی اللہ وی چی دا قرآن و سنت تا بیداری چاکڑی نو دبانے با خفگان نئی دبانے با حزن نئی دبانے با غم نئی والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون دیتا اس تخفیف ہوئی مخ کے بشارت و زیر حسیر ورکی نو آگا کسانو چاہی کفر کرے دے پزر سرا و نسبت دا دروغی کرے زمونگا یتنو تا پجب سرا لدہ صفتنو والا دیوی خاوندان دورو دیو پائی گا میشئی زڑے میں استعمال کرے دے دا قرآن مخالفت کی جبے میں استعمال کرے دا زکر دا کفرو تعلق دا زڑ سرا دے د کذبو تعلق د جبی سره دی دیو جن مفسرین وی والذین کفروا من بالقلب وکذبوا بآیاتنا باللسان کفر د زړه شی دی کنه او تکذیب بآیات الله دا د جبی شیز دی نو آئے کسانو جو کفر کړي په زړه سره او نسبت د دروغ یې کړي زموږ آیتونو ته په جبې سره نہ دم سی بتن والا خاون دان دور بھائی دیو پائے گی ہمیشہ ہی دل تک ہر یو آیت دا توجہ کرے دکا زمان عادت نہ رہے چھے ہو سے کہ تفصیل کو نو بیار زے کے نہ کہو بیا بس صرف لفظی ترجمہ کہو دیکھا مقصد مخ کی بیان شی کرنا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم واوفوا بعهدی اوف بعهدکم وایا فرحبون دے تو خطاب خاص ہوئی پس خطاب عام مخ کے عام خطاب ذکر ہو یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون یا ایوہ الناس دیتا عام خطاب ہوئی اس خاص خطاب ذکر کی بنی اسرائیل تا اے اولاد دا یعقوب علیہ السلام شکریہ ادا کے زمان دا نعمتنو اسرائیل چی دے کنا دا اسمی صفتیو دا یعقوب علیہ السلام اسمی صفتیو ہی
مونږ تاسو ورته لقب وایو. دے په دې نوم باندې مشهور وو، ځکه ورته آواز کېږي یا بنی اسرائیل اولاد د یعقوب علیہ السلام. بنو اسرائیل بیا غی توی شکر ادا کې زما د نعمتونو نعمتی په دې اضافت کې عموم دی اشاره ده. یو نعمت نه دی، یو نعمت دی، بے شمار نعمتونه چې ما بتا سکړي دي. اذکرو مانا شکر ادا کے، اذکرو دا مانا نه چې یاد یې کړي، ځکه یادول د نعمت خو څه فایده نه کوي کنه، بلکې د دغه نعمتونو به شکر ادا کے. شیخ الاسلام ابن قیم رحم الله وی چې د اذکرو په مقابله کې کله نعمت راشي نو دغلته به مانا د شکر کې. شکریہ ادا کے زما د نعمتونه هغې چې ما کړي دي په تاسو، نو پوره کې زما لوزونه زه به پوره کړم ستاسو لوزونه. شکر دا دی چې زما لوزونه ادا کې، زما لوزونه پوره کې. دا کم لوزونه دي؟ دا بیا تاسو وروسته آیتونه وګورئ، درې شپیتم آیت کې، درې اتیا آیت کې هغه لوزونه دي چې الله دې سره کړي. دارنګه په تورات کې دې ته څه حکمونه شوي وو، دا کوي او دا مه کوي. الله عز و جل لوزونه پورا کوم. دا دواړه بیا جمع کړي سوره مائده دولسم آیت کې، وای آیا فرحب نو خاص زمانو یری گئے. بعض ہوئی چی دا اصطلاح دا بنو اسرائیل ہوا، داغی پہ اصطلاح کے بے محب بے دا داغی اصطلاح ہوا، دا قرآن و سنت پہ اصطلاح کے ورطا متقی ہوئی، داغی پہ اصطلاح کے ورطا راہب ہوئی. او آمنو بما انزلت مصدقا لما معكم، ایمان روڑے پائے کتاب چې مانا نازل کړی دے. بما په هغه کتاب چې مارا لېږلې دے، دا څنګه کتاب دے؟ مصدقا لما معكم چې دے تصدیق کوونکی دای کتابونو چې ستاسو سره دی. دیتا حال دما قبل ہوئی، خدا اصل کی دا قرآن کریم یو مرکزی صفت دے چھ داغ کتابونو تصدیق کی چھ کم ساؤن سر دی. قرآن دا سے نہ ہوئی چھ تورات غلط دے، انجیل غلط دے، زبور غلط دے، نا قرآن دا ہی تصدیق کی. لیکن تمام آسمانی کتابوں نے چیزیں کہ نا پو اصول کی یو دی، ولا تکونو ولا کافرن بہم مکے گے اول کفر کا ان کی پری کتاب. دلد کے سوال دارے چد دین مک کے ہو مکے مشرکانو دلہ پہ کتاب کفر کرو کنا. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق، اغي هو پدی کفر کړو کنه. نسنگ الله تعالی وای چې مکه گیا وای کفر کوون کی پدی کتاب، د دین اوران دی هو په قران کریم باندې کفر موجود وو. د دې مفسرین جواب کوي، اول جواب دائے ولا تکونو اول کافر بهم من اہل الکتاب. دل دمکے تو لگے مکے گے تا ساول کفر کو ان کے بڑے کتاب خدا اہل کتاب ہونا.
او په اهلي کتابو کې هو د دین وړاندې څوک کافر نو کنه. ٹھیک ده، مکې مشرکانو به کفر کړی و، او اهلي کتابو کې چا نه و کړی. دویم جواب دا ہے چې کافرین، کفر په لغت کې کتمان ته وایي، پټول. مانا بدا چې مکې کې اول پټوونکی د دی قرآن. مکې مشرکانو کفر کړی و لیکن حق یې نه و پټ کړی. اهل کتاب خو پویه خلک و، نو مسلې پټول خو پویه خلک کولی شي. نو دا دویم جواب شو. ولا تشتروا بآيات ثمنا قليلا، نو تاسو ما اخلی زما پایتونو باندې قیمت لږ. ثمنا قليلا من عوض لږ، قیمت لږ. نو څه وکړو، ډېره والو. نو سورة نساء کې به راشي اووه اویا آیت کې، هلته وایي قل متاع الدنیا قلیل، دا ټوله دنیا د الله د دین مقابله کې لږه ده. دلته لږې زیاتې معنا نه ده چې ته ویل لږې بنالي نو زیاتې بالي. ثمنا قلیلا معنا دنیا لږه، دا ټوله دنیا چې ده لږه ده. ولا تشتروا بآيات ثمنا قليلا، دې څه مقصد شو؟ نو دې کې مفسرین وایي چې ولا تشتروا بآيات، اي بتغيير آیات، بتحریف آیات. زما پایتونو کی تغیرات مراولے، زما پایتونو کی تحریفات مراولے، دې لپاره چې تاسو عوامو نه پاغي باندې دنیا غوره کوي. دی به د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفات پٹول، پائے کے بے تحریف کولو، داغی غلط مقصد بے رئیس تلو. نو ولا تشترو بی آیات امدغ مانا شو، یا ولا تشترو بی آیات امانا بتر کل عمل، تاسو مغورا کوے زما پائے تنو بائیں چی عمل پہ نہ کوے ہو قیمت لگا لے. یا ولا تشترو بی آیاتی منا تاسو ماخلے زما پایتونو دے تلاوت باندے، بی آیاتی منا بی تلاوتی آیات. تلاوتو نہ کوئے، ختمو نہ کوئے، مڑو پسی کوئے، او بیا آغا سواب اغیت اور بخے او پائی باندے دنیا لے، اسے مکوئے. دین شریعت منا کڑی دا، یو تعلیم دا قرآن دے بل تلاوت دا قرآن دے، دوانوں کے فرق دے. تعلیم دا قرآن باندے تو اے وزا غستیشی، بل تلاوت دا قرآن دے نو پاگی تا اے وزا نشا غستی. دیکھو تلاوت دا قرآن ہو ثواب دے، نو ثواب سنگ بل تبخی. یو تعلیم دا قرآن دے لگا سرنگی چی حلقاتو کی قرآن کئی، مدارسو کی علماء کئی، یہ تو تعلیم ہوئی. پس صحیح حدیثوں کی دام مسئلے ثابت ہی ہیں. وَأَيْ آیَا فَتَّقُ النُّحَا زَمَانَ وَيَرِگَئِ، ار کلے چھے مسئلہ دا شریعت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان شوا، ذکر فتقون ہوئی. وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، مگڑ وڑوے تاسو حق پا باطن سرا، اوم پٹوے حق و حال دائے چی تاسو پوئے گئے. حق سر باطل میں اوزے کرے، غیر حق دا حق سر اوزے کی. یو مسئلہ حق این طور سر باطل میں اوزے کی، دوسری مکرے. لگا دیر شیگان داسی چی دیر ایتو نے لگئی، غلط مفہوم دائی بیان نہیں. وَإِنَّ مِنْ شِيَتِهِ لِإِبْرَاهِيمُ، وَإِبْرَاهِيمُ علیہ السلام وَإِدْ عَلِي پَ مَذَبُ خَرَ،
دلته کې وي زمير علي تراج وي علي کمزه یا حق سره باطل لا چې دای غلط تعویلات کئ شکوک او شبهات مسلمانانو زین کې ورج لکه عام چې کم جامد مقلدین خلق دي معتزله دي جهمیه دي یا شاعر دي ماتوریدی دي دی په آیاتو کې غلط تعویلات کوي یره د دې آیت دا مقصد دی دا سے مقصد والا بیانی جو پسلف صالحینو کے دا مقصد چاہ نہیں بیان کری تا پشک کیوں آچھے چلے کہ دا اللہ خبر دا خبر دا اللہ خبر دا خو پسلفو کے دا استدلال چاہ کڑے دے وکے کڑے نہ دے کھنا دا تخپل سور یاسین پکے خا وَتَقْتُمُ الْحَقَّ وَتَعْسَمُ پَٹَوِ حَقْ حق نہ مراد دل د صفات د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی زکر پا تورات کے د نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفات بیان شیو دی باغ پٹھول خا و مفسرین دام بیانی ولا تلبس الحق بالباطل مگر وڈوے دا حق پا باطل ماندے چی عوام بود دین تپو سکو چالک پا تورات کے جدا کم صفات دا آخری رسول پا بارکی دین آہد کے موجود دی کنا دے ننا دا نبی صحیح نبی دے خلی العرب دا عربو دا پارا دے زمان دا پارا ندے لیکن دا ہر یو قوم دا پارا بجدا نبی نو حق سر بے باطل یوزے کو نبوت منو رسالت منو وہ زمون دا پارا ہونے دے گا نو دیتا ہوئی حق سر باطل یوز ہے کول لگر دیر خلق دعوی چی سور فاتحہ اینا غیر پا مون کی گی دا پا بخاری کم حدیث دے مسلم کم دے نو صحیح خبر دوئی خود دم ردا چی دا خود ازان لمنز کو ان کی دا پارا دے دی کنا بے سر باطل اسی ہوشو امام پس جو لاری ہوئی بیاؤں بنوے صحیح حدیث و نوی سوک انکار کولی شکا مقصد وہی دانہ دے دے حدیث دیتا ہوئی غلط تعویلات دیتا ہوئی شکوک و شبہات